السلام علیکم زه پواد باچا نن با اگین تاسو یو ټول خیمه ډیر پاورفل زبردست ټول دی اگین سایبر فشور ارقام تر شي سایبر سکیورټی ریسورسز تو وای بیا لاندې لا شي دی ټولز تا کم آن پی ڈی ایف 24 تاسو دا کله کلیک کوي بده باندې تاسو ډایرکټ کوم دی ویب سایټ لشي پی ڈی ایف 24.org دا ټول چې کوم دی دا ما الریډي ډاونلوډ کړی دی پوه شوې نو زه به د دوه خیمه لک سات کې کولاومې دا کمپیوټر به بلر کیږي نو دا به زو هی دی دا ما اوس کولاو کو په دې کې دا ټول ګوره دنیا شي قسم یو جاینټ ټول دی اکثر کا اوس خیال وکړي نن سبا چې تاسو یار یو پی ڈی ایف کې ایډیټ کوي او یا دې سي تاسو یو فارم یې هغه ډکوي او هغه تاسو بیا اډاپ فوټو اډاپ ته یا اډوبی ته څوک دا اډاپ وي څوک دا اډوبی وي نو اډوبی ته چې تاسو ڈاؤنلوڈ کوئی اگر بیا پیسے واڑی اور نور دسی فاکس ریڈر جی کم دے اگر ٹولی پیسے واڑی او سڑے بیا وہی چیز چلو کما سگنیچر ہوتا والا چوئی کا تاسو کمپریس کوئی کا ایڈٹ کوئی کا کنورٹ کوئی کا سپلٹ کوئی پروٹیکٹ کوئی پاسورڈ والا اور کوئی کا گورا پیج تلر کوئی او دنیا شی دی گورا ایم ایچ ٹو پی ڈی ایف دے بکی پوشوی دنیا شی سجن دی بکی او جب اس کار وکم دا ویڈیو وردو ما ایو پی ڈی ایف پتر ادن کوم ایڈٹ بھی کوا بیا بھائی دا ویڈیو سٹارٹ کم سیدھا ہاں دا ویڈیو ما وصل دا ویڈیو زاری دا پی ڈی ایف پیج دے دا بودے زو اوپن کما دے بو سر ادن نشی یعنی دے را غی دن دا دا انٹرنیٹ نہ مارا سے دا پی ڈی ایف نو جو بس کارو کما جی زوس دے تے ایڈٹ کال شم اس گور دا ایڈ ما او دا ٹیکس را خیدل تے نی جس پدی کہ خبا غی دا نکلے شم چے سائبر پشتو او کم یو چی شو یارو تاسو خبا غیدل دې سیټ راوسته شي تاسو سایز چې کم دی هغه هم خبا غید تاسو دې نه تمغه شو دی ګویا نه ټول سایز چې کم دی دل تمغه وراو شي چې 20 شي ځم یعنی چې په کم ځای هم دا دی نو دا ټول ډیر زبردست ټول دی په دې کې خبا غید اډ ایمیجز هم دی نه زبس کارو کوم چې دا ویډیو لګړي خدا ما چې زبګه خپل پرسن سره شیر نه کومه خدا نشتی بګی دا اوکے نو دا ایمیج ما جی دراوستی نه پی ڈی ایف دا ایمیج کم دی دا زو سره راوستې شم هغه باقی د لا پاسې ورا شول شم نه زه پوز دې کارو کوم چې دی بزو سیو کوم نو اگین زی پاس کوم زګه چې زما دا پرسن کمپیوټر دی نو زه نه وړم چې بده کی پرسن انفارمیشن چې هغه سوشل میډیا باندې شیر شي نو دې مال پاس راوستو اسی ګور دا سایبر پښتو سره د تور کوم سیدا نو پاز نو مای چلو کو ما دا هغه ځینه ما دا سیو کوم او چې سیو مې کوم بیا مې اوپن کوم صحیح شو نو لوګو دې مې سکیپ کړی دی په منځ کې ځکه چې زما پرسنل ډیریکټری ته ځي نو اني وی یعنی دا زموږ سره هغه پی ڈی ایف دی په هغه کې خبره غېدا ما دلته په ټوله نه کو او هغه نوم مې دلته ور دننه کو نو زما سره اوس دا پی ڈی ایف چې دی دا زوس خبره غېدا په اډاب اکروبات باندې ریډر باندې کته شم په نور باندې ما او چاته لیګل هم شم نو مین مقصد دا و چې دا ټول چې کم دی دا ډیر زبردست ایون ټول دی پدی کی خبا قید دنیا شید یارا تاسو گلکا انلائن تزورت ہم نشتی دا چی تاسو یو پر ڈاؤنلوڈ کو آگی کی بس تاسو ہر شے کولا شید دمرا زبادت یہ مانے گوارے ایڈ وارڈر مارک چکم دے آگا لوگو موگو تاسو را چوئی سائن کولا ہم شید یارا زبادت ہوئے مچی دا دیسی یو سکسسپل ٹول مالی دلے دے گنا چی پیسی ہم او ٹائم ہم دیر زیاد بچت کرے دے دادا ہی کسا نہ پایا دے جی سوک پی ڈی ایف ایڈیٹ کئی یا راغی یا مطلب دے ڈیلیٹ کئی یا تے پیج لر کئی یا بگی سا غلطی آغتی و باسی نو دا غورا پارا دا یو گولڈن ٹول دے جو امید کوم جی دا تاسو انجوئی کوم